په افغانستان کې قدرتي پیښو ته د رسیدو په چارو کې د طالبان وزارت ویلي چې د هیواد په څلیرویشت ولایتونو کې د سړې هوا، سیلابونو او د ګیس له وجې 122 تنانو ژوند له لاسه ورکړې او 22 نور ژوبل شوي دي. دا په داسې حال کې چې افغانان د یوې لسیزې په اوږدو کې د تر ټولو سخت ژمي مشاهده کوي او د اقتصادي بحران له وجې نشي کولی چې د کورونو ګرمولو لپاره اړونده مواد واخلي. د یاد وزارت یو چارواکی مولوی عبدالرحمن زاهد وایي چې دولتي ادارې د ملګرو ملتونو او نورو موسساتو ترڅنګ د متاثره شوو کورنو سره مرستې پیل کړې دي. له بده مرغه د هوا د سړېدو، سیلابونو، اور لګېدنې او د ګاز نیولو له امله د مرغومي له شلمې څخه تر اوسه د هیواد په 24 ولایتونو کې 155 کسان شهیدان او د 22 کسان ټپیان شوي دي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د ملګرو ملتونو د دفترونو د موسسو او دولتي ادارو سره په همکارۍ زیانمن شوو ته لومړنۍ مرستې ویشلې او د مرستو رسولو ته یې ژمنتیا ښودلې ده. په افغانستان کې د سړې هوا له وجې ځاني او مالي زیان په داسې حال کې مخې ته راغلی چې ملګرو ملتونو له دې وړاندې ویلي وو چې د هوا د سړېدو سره په دې هیواد کې لږ تر لږه 3.4 میلیونه وګړي په ناامیدۍ کې ژوند کوي. د راپورونو تر مخه د رواني اونۍ په آخره کې به د افغانستان په ځینو سیمو کې د تودوخې درجه د سینټي ګریډ په کچه منفي 15 ته راټیټه شي. کارپوهان وایي په کال 2021 کې د طالبانو واکمنۍ د وروستو د اقتصادي سقوط له امله د بیروزګارۍ او بېوزلۍ کچه لوړه شوې او د نیمایي نه سیوا خلک نشي کولی چې د کورنو لپاره خوراک او د ځان ګرم ساتلو لپاره اړونده مواد ترلاسه کړي. په دې حقله د کابل یو ځای خبریال یار محمد پردیس وایس اپ امریکا ډیو نیوز ته وایي. ځکه اوسمهال ډېرې کورنۍ داسې دي چې هغوی لومړنیو خوراکي توکو ته لاسرسی نه لري، نو کله چې څوک خوراکي توکو ته لاسرسی ونه لري سخته به وي چې هغه د خپل کورنۍ د یا د خونو د تودولو لپاره هغوی د سون توکي یا یعنی لرګي او زغال او یا همداراز نور وسایل راونیسي. نو دلته د فقر او د اقتصادي مشکلاتو یو لوی لامل همدا دی چې خلک پوره امکاناتو ته لاسرسی نه لري، او ځکه په دومره لویه کچه باندې د دغه سړې هوا له کبله زموږ هیوادوال مړه شوي دي. په افغانستان کې سړې هوا د خلکو لپاره وضعیت په داسې حال کې سخت کړی چې په غیر دولتي موسساتو کې د میرمنو په کار د طالبانو د بندیز له امله ګڼ شمېر انجیوز کار ودرولی دی او خلکو سره د مرستو په لړ کې خپل فعالیتونه یې ځنډولي دي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوه، پېښور.